قدرمنو لیدونکو سلام، ستړي مشي، وخت مو په خیر. پام وکړئ، د نن خبرې ټولګې ته له مینه یوټیوب چینل څخه. ولسی جرګې د افغانستان بانک سرپرست لاسلیک بې باور اعلان کړ. تازه ولسی جرګې کې پریکړه کړې چې تر دې وروسته د افغانستان بانک د سرپرست رئیس اجمل احمدي لاسلیک د باور وړ نه دی. د طالبانو له لوري جګړو د افغانستان زیربناو ته له یو میلیارد ډالرو ډیر زیان اړولی، او دا ډله لا هم لګیا ده تر څو د افغانستان نورې پروژې هم تخریب کړي. ولسمشر محمد اشرف غنی نن د حکومتداري او بشري سرچینو اونۍ په فار جوړ شوي پروګرام کې وویل چې طالبان دې د بمونو پر ځای د هیواد آبادۍ ته مخه کړي تر څو دا هیواد په شریکه جوړ کړو. نوموړي همداشان زیاته کړه چې د جمهوریت په وجودي فلسفه کې هر افغان د ګډون، نظر او مدیریت وړتیا لري، او آزاد، خپلواک او پر ځان بسی افغانستان داسې پروګرام ته اړتیا لري چې ټول افغانان به پکې ځان وویني. طالبان وایي استانبول ناستې په اړه امریکا، ترکیه او قطر سره په خبرو بوخت دي. طالبانو ویلي چې دوی په استانبول ناسته کې د ګډون لپاره له یو شمېر هیوادونو سره خبرې اترې پیل کړې دي. د طالبانو ویان زبیح الله مجاهد ویلي چې دوی له امریکا، ترکیه او قطر سره په خبرو بوخت دي، سو د ترکیې ناسته کې د ګډون په اړه یوې پایلې ته ورسیږي. مجاهد څرګنده کړې چې که چیرته د دوی اندېښنې ځواب شي، نو دوی به له هر فرصت څخه په استفادې سولې ته د رسېدو هڅه وکړي. استانبول ناسته چې د افغانستان د سرنوشت لپاره مهمه بلل شوې ده، ټاکل شوې وه چې د اپریل میاشتې په 24مه په ترکیه کې جوړه شي، خو طالبانو په ټاکلې نیټه په یاد ناسته کې ګډون رد کړ او زیاته یې کړه چې دوی چمتووالی نه لري. کندهار کې 24 طالبان ووژل شول. دفاع وزارت وایي تېره ورځ دفاعي او امنیتي ځواکونو د هوایي قواو په ملاتړ د کندهار ولایت خاکریز ولسوالۍ کې طالبان په نښه کړل چې په پایله کې 24 طالبان ووژل شول او یو کس بل ټپي شو. همدارزه طالبانو یو اندازه وسلې او مهمات له منځه وړل شوي دي. د دې په خوا کې 414 بیلابیل ډوله ماینونه چې طالبانو یاد ولایت ارغنداب او خاکریز ولسوالیو کې د ملکي او پوځي کسانو د وژلو او ورانکارو فعالیتونو ترسره کولو په موخه ځای پر ځای کړي وو، خوشبختانه د ملي اردو ځواکونو له لوري کشف او خنثی شول. د پاکستان کورنیو چارو وزیر شیخ رشید ویلي د پاکستان حکومت به نن د اپریل پر 20مه نیټه پارلمان ته له پاکستانه د فرانسې سفیر د ایستلو او له دغه هیواد سره تجارتي او سفارتي تعلقات ختمولو لیک وړاندې کړي. د پاکستان د حکومت او د تحریک لبیک پاکستان ترمنځ د خبرو اترو د دریم پړاو وروستۍ و. د داخلي چارو وزیر شیخ رشید په وینا مذاکرات کامیابه شوي. د خبرو اترو اولنۍ لړۍ پیل شوه چې وروستۍ لړۍ یې تر بیګانه وخت روانه وه. د زابل د ولایتي شورا رئیس د یاد ولایت د مقام سکرتریت د ودانۍ په چت کې د ځای پر ځای شوو چاودیدونکو توکو له امله ټپي شوی دی. عطا جان حق بیان وایي نن له غرمې مخکې د یاد ولایت په مقام کې د نظامي شورا ناسته کې د ګډون لپاره ولایت ته تللی و، خو کله چې د والي د سکرتریت ودانۍ ته دننه شو په چت کې ځای پر ځای شوي چاودیدونکي توکي چاودنه وکړه. نوموړی وایي د زابل ولایت یو شمېر پوځي او ملکي لوړپوړي چارواکي له وسلوالو مخالفینو سره لاس لري، او دغه چاودیدونکي توکي هم د هغوی لخوا ځای پر ځای شوي وو. په دې چاودنه کې د زابل د ښار جوړونې رئیس، یو تن انجینر، یو ملکي وګړی او خپل عطا جان حق بیان ټپي شوی دی. حامد کرزی د ملکی تلفاتو پر زیاتېدو اندېښنه څرګنده کړې. د هیواد پخوانی ولسمشر حامد کرزی په هیواد کې د ملکی تلفاتو د مرګ ژوبلې پر زیاتېدو اندېښنه څرګنده کړې ده. د کرزی د مطبوعاتي دفتره د معلوماتو له مخې پخوانی ولسمشر د افغانستان د بشري حقونو د کمیسون لخوا په تېرې یوې میاشتې کې په هیواد کې د ملکی تلفاتو په اړه خپور شوي رپورټ د ژورې اندېښنې او خواشینۍ وړ بللی دی، او تر څنګ یې د جګړې او تاوتریخوالي پر ختمېدو ټینګار کړی دی. کرزی یو ځل بیا په جګړه کې له ښکېلو افغاني لورو غوښتنه کړې ده چې له روانې تپل شوې پردۍ جګړې لاس واخلي او د یو آزاد، خپلواک او امن افغانستان لپاره د بین الافغاني خبرو له لارې تلپاتې سورې ته د رسېدو هڅې نورې هم ګړندۍ کړي. متقاعد امریکایي نظامیان وایي د طالبانو د مهارولو لپاره باید افغان ځواکونه پیاوړي شي. یو شمېر لوړپوړو متقاعدو امریکایي نظامیانو ویلي چې له افغانستان څخه د امریکایي سرتېرو وتل دومره لویه مسله نه ده لکه څومره چې خلک ورخطا کړي دي، ځکه د دوی په باور ډیری داسې کارونه شته چې نړیواله ټولنه یې له فزیکي حضوره پرته هم ترسره کولی شي. ګارډین ورځپاڼې د پخواني پوځي سایمون ډیکینز له قوله ویلي چې د طالبانو د ځواک د مهارولو لپاره په کار ده چې افغان دولت پیاوړی شي او له افغان ځواکونو سره اړینه مرسته وشي. نوموړي دغه راز ویلي بله مهمه موضوع چې د طالبانو د کمزوري کولو لپاره کیدی شي هغه د دغې ډلې د تمویلي منابعو له منځه وړل دي.
د ګینز ټینګار کړی دی چې په افغانستان کې د ترلاسه شوو لاسته راوړنو لپاره ورکړل شوې قربانۍ باید ضایع نه شي. د چار نوي ټاکل شوي ولسمشر ادریس دیبی د سختو ټپونو له امله سا ورکړه. د چاد ولسمشر ادریس دیبی 8 کاله عمر درلود. نوموړي د 1990 کال د پاسون په نتیجه کې واک ته ورسېد. هغه د روان اپریل میاشتې په 11 نیټه په چاد کې په ترسره شوو ټاکنو کې د 9.3% رایو په ترلاسه کولو سره د شپږم ځل لپاره په پرله پسې ډول د دې هېواد د ولسمشر په توګه وټاکل شو. دیبی چې د ملي ازادۍ د غورځنګ ګوند مشري پر غاړه درلوده د دولت د مخالفینو سره د جګړې په لومړۍ کرښه کې ټپي شوی و. د افغانستان دریمه برخه نفوس د خوړو له کمښت سره مخ دی. د وچکالۍ له امله روان کال دریمه برخه افغانان د خوړو له کمښت سره مخ دي. د سره صلیب د بنسټونو نړیوال فدراسیون د افغانستان په اړه په یوه خپاره کړي راپور کې ویلي چې د وچکالۍ او طبیعي ناورین له امله په افغانستان کې شاوخوا 14 میلیونه وګړي روان کال د خوړو او لومړنیو توکو له کمښت سره مخ دي. د افغانستان د سرې میاشتې بنسټ مشرې هم ویلي چې وضعیت د اندېښنې وړ دی، خو دوی د څه باندې 9 میلیونه ډالرو مرستې غوښتنه کړې ده. څو په ځینو ولایتونو کې شاوخوا 212,000 کورنیو ته د لومړنیو خوراکي توکو مرستې ورسوي. په دغه راپور کې همداراز اندېښنه څرګنده شوې چې د وچکالۍ له امله ښایي په افغانستان کې د غنمو د کښت او تولید په برخه کې هم شاوخوا 23% کموالی راشي. افغان حکومت بیا ویلي دوی هڅه کوي خپلې ارزونې بشپړې کړي او تر خپلې وسې اړینو خلکو ته مرستې ورسوي. د ایپوچ ټایمز وایي د افغانستان امنیتي ادارې باید غیر سیاسي وساتل شي. د ایپوچ ټایمز د یو راپور په خپرولو سره له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو تر وتلو وروسته په دغه هېواد کې د لومړیتوبونو په اړه راپور خپور کړی دی. راپور کې په کمزورو هېوادونو کې د ادارو جوړول تر عنوان لاندې د تازه چاپ شوي کتاب د لیکوال انډریو ریډن له قوله راغلي اوس چې امریکایي ځواکونه له افغانستان څخه وځي نو په دغه هېواد کې د ګواښونو د دفع کولو لپاره پکار ده چې له امنیتي ادارو سیاسي لاسونه غوڅ شي. او دغه راز دی په یادو ادارو کې په نړیواله کچه روزنه هم روانه وي. نوموړي ویلي په وروسته پاتې هېوادونو کې د ادارو جوړول یو اساسي موضوع ده، خو د نوموړي په خبره په افغانستان کې ادارې جوړې شوې دي، یوازې ساتنه یې په کار ده. او که چیرته نړیواله ټولنه د افغان دولت کلک ملاتړ ته دوام ورکړي، په دې کې هیڅ شک نشته چې افغان ځواکونه کولی شي د خپلې خاورې کلکه دفاع وکړي. قدرمنو کتونکو، دا او د دې ساعت مهم خبرونه. تر بیا نورو خبرونو ستاسو په حضور کې حاضرېږم. تر هغې مو په پاک او بخون کې رب سپارم. د خدای پامان.